له بېوسۍ نه مې د خپل وجود کالي خرڅوم که په دې ونه شو مجبور یم بچي خرڅوم څه منصوبینو زموږ په سر یې جواري کوله سره قم وخت هر نفر په باچاهي کوله څوک ترې راولوېدل او څوک په خپله سوار پاتې شول مزې چا وکړلې او څوک په وطن خوار پاتې شول چې غریب وي که فقیر وي که مالدار وي د پښتون غریب وي که فقیر وي که مالدار وي د پښتون یا تل به ازادي وي یا به دار وي د پښتون او د هر احساس کې وینې حساب را اسلام آباده چې څومره بهېدلې په دې لار وي د پښتون د هر احساس کې وینې حساب را اسلام آباده چې څومره بهېدلې په دې لار وي د پښتون زه نر با شهامته با عزته سړی ستا یم چې سر په لاس کې ونیسي غمخوار وي د پښتون او نن ننګ دی په دې خاوره یې پښتونه نور راپاسه نن ننګ دی په دې خاوره یې پښتونه نور راپاسه چې تل مدام روښانه نور مزار وي د پښتون خپل حد او خپل حدود باید معلوم کړي وار په وار بچي باید د پلار په شان هوښیار وي د پښتون خپل حد او خپل حدود باید معلوم کړي وار په وار بچي باید د پلار په شان هوښیار وي د پښتون په دې باندې د ټول خلک اګاشي بارکزیه موږ سل وارونه نه کوو یو وار وي د پښتون نظم ته غوږ کېږدئ چې غوږ راته کېږدئ حقیقي واوره وینا ولسه غوږ راته کېږده حقیقي واوره وینا ولسه که دروغ مې وویل نو ته راکه سزا ولسه ځینې دا وایي چې ته زلفې ولې نه یادوې ځینې دا وایي چې ته شونډې ولې نه یادوې زه دا منمه چې د پلار نیکه مسکن کې اوسم زه د ناخوالو بدبختیو په وطن کې اوسم زه له غمجنو افغانانو متاثره یم زه له خپل کونډو یتیمانو متاثره یم معصوم وګړي مدورونو په غمو کې مړه شول زما پښې زما لاسونه په جګړو کې مړه شول زه د دروغجنو شاعرانو له پتار نه یم په دغه پوهه شئ زه مینې ته وزګار نه یم په کومه ژبه درته جوړې کړم بانې ولسه زه څنګه وباسم د شریف څخه جامې ولسه غوږ راته کېږدئ هر بیان وار په وار وایم د شل کلنې جګړې وروسته درته حال وایم څه منصوبینو زموږ په سر یې جواري کوله سره قم وخت هر نفر په باچاهي کوله څوک ترې راولوېدل او څوک په خپله سوار پاتې شول مزې چا وکړلې او څوک په وطن خوار پاتې شول غوږ راته کېږدئ هر بیان وار په وار وایم د شل کلنې جګړې وروسته درته حال وایم څه منصوبینو زموږ په سر یې جواري کوله سره قم وخت هر نفر په باچاهي کوله څوک ترې راولوېدل او څوک په خپله سوار پاتې شول مزې چا وکړلې او څوک په وطن خوار پاتې شول دا څه چې وایم دغه بند د یو افغان لیکم اوښکې مې تلو کې دي چې زه دغه بیان لیکم یوه ورځ ما په یوه لاره کې یو ځوان ولیده مایوسه مخکې مې له لرې نه خفګان ولیده د زړه په زور مې د ځینې ځوان څخه تپوس وکړلو په اورېدلو مې له ځان سره افسوس وکړلو له ماشومتوبه د ښو ورځو په ارمان پاتې یم په ګوډه خپله تېر نظام څخه یو ځوان پاتې یم یو قدم نه ورځم که زه له هدیرې خلاصېدم کاش چې خبر وای چې زه هلته کې د خپې خلاصېدم دومره مایوسه یم چې بد وکړم که ښه وکړم کارونه نشته دي حیران یم چې څه وکړم له بېوسۍ نه مې د خپل وجود کالي خرڅوم که په دې ونه شو مجبور یم بچي خرڅوم له بېوسۍ نه مې د خپل وجود کالي خرڅوم که په دې ونه شو مجبور یم بچي خرڅوم باید چې نور له خپل زړګي څخه شیطان وباسو راځئ چې نور له غریبۍ نه افغانان وباسو مینه روښانه کړئ په مینه دا وطن جوړ کړئ دښمن رسوا کړئ له دښمن څخه دښمن جوړ کړئ غرونه مچان کړئ دې وطن لره روپۍ پیدا کړئ بندونه جوړ کړئ ول موږ لره ډوډۍ پیدا کړئ غرونه مچان کړئ دې وطن لره روپۍ پیدا کړئ بندونه جوړ کړئ ول موږ لره ډوډۍ پیدا کړئ ولس تل وږي مري نور وکړه بسم الله صاحب زه حقیقت وایم ما وبخه ملا صاحب له دغه لیکه به همدلته مخه وکړم او بارکزی به په اخره دا ټکه وکړم راځئ لاسونه سره ورکړو دنیا د غم تالی وهي ورنه بشي ډېره مننه